دا وګوره پښتنو په دغه غړو کې چېرې محکو ته دغه چنده خو ته دغه څومره زخریله سیزونه او ګنده سیزونه په دغه غړو کې پراته دي. موږ اکثر کوو چې دا شانتې غوړې راوړو خو د لوکل غوړو نه به ځان ساتئ. په دې ویډیو کې درته ښیمه چېرې دغه شان لوکل غوړو کې څومره ګنده سیزونه خو موږ یاره غوړې یادو یا د غوړو کوم کارخانې موږ وکتلې نو ویل که دغه غوړې به موږ هم خورو. راځئ دغه ویډیو راباندې ګورو مخ ویډیو څومره کېږي در سره لازمي شیر کوي چې موږ دا شان د لوکل غوړو نه لازمي چې کوم دی احتیاط وکړو. اکثر موږ ګورو چې غوړې کم از کم ګران موږ دا خو ګران دي اګه چې کوم نه نړو ارزان نړو د ارزان غوړو درته خیم چې ګور لوکل کپنو کې صحیح حساب دی ادا سه چلی پکې ځکه چې دا خان او دا شن چری مخکې ګنده سيزونه پکې چې نو خبره جان او مال ته دوانه نقصان دی. السلام علیکم ملګرو جان خان مومل درم چې روزو ټیک ټاک په دا ویډیو د باندې ګورم او چې څومره کېږي دا بل لازمي شیر کوي. خدا غا د غوړو باندې کې دا اکثر منګور موږ دا شن ته کې د کپنانو ولا غوړي راوړو او یا تیل لوړو نو منګو چې دا سیس صحیح دی دا خراب دی ځکه د خوراک سیس کې ډیر زیات احتیاط کوي. احتیاط به کوي چې دا غوړي درته خیمه دوی په دغه غړو کې چې کوم د سا چولی دي او څه پکې ځکه چې دغه غوړې لوکل دي په دې کې چې د خان او دغه چرمخکۍ او دغه زخریله سیزونه پکې دي. که دی منې راځئ په خپله چې کوم دی رسه دغه ویډیو وګورئ او لازمي سره شیر کړئ ځکه چې دا شان لوکل غوړونه دا شان ګنده غوړونه چې کوم دی موږ بایکاټ وکړو دغه غوړې چې کوم دی موږ نه استعمال. راځئ دغه ویډیو وګورو هغه نه پاس یو څو خبرې کوو چېرته مځئ مرګرو زما مخې ته چې دا کم ټیم پروت دی وزیر بنسپتی او تاسو په دې کې دن د غوړې نه په غوړو کې د تور سیزن نه دا چندخه ده صحیح ده. یو مرګر راته کال وکړو چک درې نه چې یاره شاید به تراشه او تا د دې غوړو د صورتحال وګوره په دې کې دوی موږ ته کمپنۍ والا چندخې رالیږي او زمونږ نوم بدنامی. یو طرف ته خو موږ مسلمانان وایو چې یاره کم فیملی آیل چې دي دا فیملی آیل دا د اسرائیلو کمپنۍ ده نو زمونږ مسلمانان زمونږ سره دا کار کوي نو موږ به مجبورن د اسرائیلو کمپنۍ استعمالو. زه د هغوی دا حمایت نه کوم د فیملی آیل یا د شم آیل خو اپریشیټ کوم په دې باندې چې سپا سیز را لیږي زمونږ ملک ته زمونږ مسلمانانو باندې حلال سیز خوري ټیک ده. دا حرام سیز دی دا په موږ باندې زمونږ خپل مسلمانان خوري ټول مرګ افغانستان تاسو دا ویډیو ما سره کتل دا د لوکل د غړو کپنانو چې کوم دی دغه احتیاط ته ګوره څنګه احتیاط کوي چې په دې کې څومره ګنده سیزونه څومره زخلی سیزونه دا پکې استعمالیږي. موږ کوشش کوو چې را اکثر دا شنه یو ځای لاړ شو موږ د کپنۍ والا یاد شي کوم دی او کپنۍ هغه مشهور هغه غوړي موږ راخلو یاره نو موږ ته دا چې کوم دی په دې نو ګران دي یاره دا خو نه وړو موږ له ارزان غوړي راکړو ارزان غوړي بالکل مورې ګوره پای کې څه قسمه حالات دي تاسو کتل چې په دې کې یوازې دا جنده ښه نو په دې کې چې کله کاریګر کار کوي نو هغه څومره ګندتوب کوي څومره دا پکې دا په فلټر باندې کوم دی فلټر کې نو دغه سپا موږ یاره سپا غوړي دي خو احتیاط په دې لازمي کوي چې لکه دغه بند ټیم دی په دې کې دا شان دا جنده خیر ووتلې او دا شان نور زخلی سیزونه پکې راووتل دا د مال او جان لپاره دواړه چې کوم دی نقصان دی ځکه موږ دا احتیاط نه کوو په دې وجه نه کوو چې موږ دغه شیز چې کوم دی ارزان دی نو هر کله چې کوم یو سیز اخلی د هر شیزي نو هغه د کپنۍ اخلی ځکه چې بیا واپس هغه کپنۍ والا پسې وړی شي هغه که دوکاندار پسې وړی شي هغه ته چې یاره دا سیز واخلی دا ستاره پلانکي کپنۍ والا سیز دی دې کې چې کوم دی زخلی دا جنده خان او دغه ګنده سیزونه پکې راووتل بیا خاص کر د خوراک سیز کې دا سیزونه راوځي نو دا ډېر زیات احتیاط لازمي پکار دی. په دې سیزونو کې هغه کپنۍ والا چې کوم دی بدنامي پکې کېږي د هغوی چې کوم دی حالات پرې خرابیږي په څه وجه چې دا شان لوکل سیزونه باندې نو دا شان د لوکل سیزونو نه د خوراک دینه احتیاط کوي ځکه چې اخلي د کپنۍ والا شیز اخلي نو کپنۍ والا که هر کله ډېر زیات کوي نو هغوی پاره یو شیز کې احتیاط کوي پاره یو شیز کې چې کوم دی خیال کوي ځکه چې زمونږ کپنۍ بدنامه شي زمونږ د شیز خراب نشي زمونږ د پروډکټ چې کوم دی دا خراب نشي په دې وجه چې هغوی احتیاط کوي چې هغه یو مشهوره یو برانډ کپنۍ نه نو اکثر موږ ګورو لوکل کپنۍ دا شان د پلاور کې په اسلام آباد کې ډېر زیات دي او بیا خاص کر د خوراک سیزونو نو موږ هغه ارزان سیزونه اخلو هر کله چې کله د خوراک سیزونه اخلي نو کوشش کوو چې کم کپنۍ وړ شیز دی هغه شیز اخلي کم د وی ډیټ ته ګورئ نو موږ دغه ته نه ګورو موږ ارزان سیز ته ګورو موږ دا شیز ارزان ملوي کوو چردان ملوي کې پای کې بداشم خامخا چې موږ خو دا شان ته کې چر مخ کې دا ګن سیزونه پکې دا غوډه سمه کېږي ملګرو لازمي شیر کړئ ځکه چې موږ دغه سیزونه احتیاط کو نور کسان ته مخیر ګور چې را دا شند دکانداران دي دا لوکل سیزن راوړي کم ارزان سیزن راوړي نو پای کې دا ګنده سیزن دته موږ له احتیاط پکار دي چې دا موږ هغه دکانداران ته موږ به دا سیزن نور مراوړي دا یو څه مکی در سره لازمي شیر کړئ.